عندي مقيد شويني كسوج دابا اني مقيد شويني نو دغا سجده سهو دي وكي كي ورطي هذا الشيء او كشيرتا مقيد بسجده دابا اني كي بل سجده وكرا نو بيا بابل لكاتا مرسو كي سلو لكاتا وكي بيو سجده سهو وكي مشكل نشتا سلو لكاتا بشي خا باخير ركعت كي با سجده سهو سجده سهو وكي مننه خدای دې خوشاله کوم محترم ولی صاحب درنو قدر من لیدونکو د پښتو تلویزیون د لیپ تا خبرونه هم د شپ په ژوندې بڑا باندې تاسو ګوري کول شي خپل دینی په تن را سره مطرح کړئ نو په مو وی چې نور خوښه اسلام مننه کی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مهرباني الو غاګ مراجی ورور الو السلام علیکم وعلیکم څوک لکم جی په مخه دې جولې جولې ګلونه الله دې خوشاله کړي په خبرونه کې دې اړیکه را سره ونیو الله دې چې اړیکه دې پرې شول نو د موږ له توان وسنه پورته خبر محترم مرشد بلې یو مسله چې ډیر د نن قدرمن لیدون کې کوي بعضی خلک دې موږ دې پښتنه کوي چې هغه بيخي ډیر لومړنۍ شی دی قران کریم کې نص په دې راغلی او منع دي لکه سود بل نو دخل اقلا سود هم ډیر خلک نه پیژني بل کله دې سود اقسام فلان ډول یو سود نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمي شيء الربا 73 بابا او كما قال الربا سد چي دي سد پاس اويا باب لري نبي پیغمبر عليه السلام فرمي شيء ايسرها يا ادناها اين كي حر رجل امه ده غين اغاد ناي چي دا اغدوم ردا گنا لري لك سړه چي د خپل مور سره نکاو کی خونه خاصه زنا وکي نو ربا چې دی ولکیږي زیتوالی ته یعنی مطلب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مہربانی مہربانی السلام علیکم مولوی صاحب سلیم اسی خیر دې څوک لکم جی په مخه دې ګلونه دا غلن وړي کړي لپاره ډېر میړنه نه خې مہربانی الله فرمایي يمحق الله الربا ويربي الصدقات محوكي الله پاک مال سود او زیاتې صدقو لره نو ربا ویل کی زیاتوالی ته زیاتوالی ته ربا ویل کی او پیغمبر رسول الله کل قرض جر نفعا فهو ربا هر قرض چې ځان ته نفع راکش کی هغه سود دی هغه سود ویل کی نور ان شاء الله مړه کې وایي السلام علیکم وعلیکم څوک لکم جوړور زما احمد رسول الله ګرنه مهرباني وکړئ محمد رسول صاحب ما خو پښتنه ده مولوي صاحب وای صاحب زموږ یو ورور ډېر پخوا فرار شوی و اوس هغه مړ شوی ده موږ د هغه زمان هم نه پېژنو نو دی بېرته اوس دلته دي موږ چې ته راغلی د خپل پلار حق غواړي یعنې په مځکه کلا کې دی دي حق کېږي موږ سره ښه بله پوښتنه خو نه لرئ نه بله پوښتنه نه لرو خو دا مونږ بېخي پېژنم نو خو دی چې کوم مونږ ته هغه وایي هغه بېلته زمونږ د ورور زوی ده اوس دا وایي چې دا حق نه راکوي زما پلار خو اوس مړ ده سمه ده صحیح صحیح ما خالي ښه ښه مهرباني وکړئ الله فرمایي چې يمحق الله الربا ويربي الصدقات محو کوي الله پاک مال د سود او زیاتې صدقو لره او پیغمبر علیه السلام فرمایي کل قرض جر نفعا فهو ربا هر قرض چې ځان ته نفع راجلب کوي راکش کوي هغه سود دی نو سود چې دی ډېرې برخې لري البته زموږ استاذ صاحب په وطنونو کې اوس قسمه قسم حالات روان دي چې هغه ټولو ته سود ویل کېږي او د خدای پیغمبر په دې حق باندې فرمایي چې زما په امت باندې به داسې زمانه راشي کلهم یاکلون ربا ټول به د مخې سود خوري شي ومن لم یاکله اصابهم من بخاره که څوک سود نه خوري د هغې سود هغه بخار ورته رسي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زبیلہ ایم له تخار نه مهرباني مولوی صاحب تاسو د پښتو تلویزیون ټولو کارکونکو ته خپل سلامونه او نیکی هیلې مهرباني پښتو مولوی محترم په سورې توبه په سر کې بسم الله الرحمن الرحیم نستا او د بسم الله الرحمن الرحیم ویل په سورې توبه کې څنګه بل پښتو لري نخاينه ما خليك خايل خ همنا نه محترم مولوي صاحب راجو بيرته چې درنو پختن لیدونکو پختنې جواب کو محمد رسول صاحب لوګر نه اړیکه نیولې وای ورور مو خوانو فرار شوی وي او رکشه وي د هر څنګه چې ورته وي خو دې په اسلام باندې فرار شوی بلې فرار هو غچاته وي چې څوک د دښمنه تکیدلې
نو وسوي راغله اذا زوي اذا دا وكي شي ما تبع حق راك حكي كنا مگی پیژن همنه بل نو کچیرتا دوی رشته وروري او چیرتا دغه وروري دوی مرشوي ده د پلار دوی پلار ژوند دی دا دو حالت لري خونسان صاحب کچیرتا دوی پلار ژوند دی او دغه د دوی ورور د پلار په مخ مرشوي میراث به پلار دکېږي نو به دغه میراث کې برخه نشته میراثی پلار تکیگی بیاد پلار خو ختم شو نو میراث ته پلار به زامن تکیگی اغه زوی د میراث نه محروم نو سیه نشت میراث کی او کچیر ته فرزن دغه د پلار په ژوند کې ژوند دیو پلار مخ مړ شوی او دوی ورور غنی او په دې باندې شواهد لري نو به خو د دوی حق کیږي د نو سیه حق به کیږي پکې وردی کی وردی کی او ښه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته السلام علیکم وعلیکم السلام شیخ مهرباني څوک لکم جی عبد الغفار یم د مرکز بغلان نه زنګ وکړم عبد الغفار سه محترم مهرباني کی پښتنه وکړه مولای صاحب د ما پښتنه دغه د رشوت برخه کې وکنه وای چې دغه څوک چې رشوت ورکوي او څوک چې اخلي دا دغه سره برابر دي کنه اوس په دغه شرایطو کې او سره د یو چا سره لانجا لري قاضی ورنه د رشوت غوښتنه کوي که چېرته دی رشوت ورکړي خپل ځمکه ذاتي او که ورنه کړي نو دا خپل ځمکه له لاسه ورکړي په دغه حالاتو کې رشوت ورکول څه رقم جواز لري نه لري دا څنګه کیسه ده محترم ولی صاحب ذبیح الله صاحب هم له تخار نه اړیکه نیولې وه دا چې سوره توبه په سر کې خو بسم الله الرحمن الرحیم نشته او که وویل شي د تلاوت په وخت کې څنګه کوم شی چې زمونږ استاد رب پکې نه دی لږ زمونږ استاد حبیب سسم بکر دی کې بسم الله نه ویلي دا سوره توبه چې دا د قهر سوره ده د جهاد خبرې پکې دي الله پاک د غضب خبرې کې براءت د الله او د رسول د مشرکان نه په دی وجه باندې بسم الله د رحمت آیات دی د آیات برخه ده بسم الله د رحمت او د غضب دور سره نه لګیږي دی وجنا پیغمبر علیہ السلام مبارک السلام علیکم وعلیکم السلام محمد جان خبر کوم دی خوش لید محمد جان مهربانی چې به دا پښتنه دی چې دا شپه چې دی د منځ کې چې چا سره دی دوا وي شپه متبارک دی او قبر ورته متبارک دی ښه بل پښتنه لري بل پښتنه دا دی دا کومه رادیو چې دا دی او درجی خیید حرارت دی او کی سبب باران وری کی سبب اسمان شین می دالته بدای ولایت کی بدار کم خبر روی دی ولایت کی بدار کم خبر روی سیوا بدی غو کی مبختنه دی چدا کوم نه کوي او گناه لري که سبب بله بله بل بختنه لري بل سه بل بختنه می داده چې کوم مجلس کی چې ډیر کسان نو سپي اوس دا سي رواج ګرځیدلای دي خلکو په هر خبري کې د کندور دی څوک دی څوک دی په هر خبري قسم قسم می داده که دا خبره دی او دا خبره دی او چې دې قسمونه دا ګناه لري او که ثواب خاص نه لري څومره ګناه لري او څومره خلق به طریق نه وکي صاحب ښه مننه عزت من څه خیر السلام علیکم خو خیر ښه محترم مولوی صاحب مهرباني تاسو دی بسم الله دی برا سورت برات پڑھا نو هغه کې براءت من الله و رسوله نو هغه کې مفسرین و چې د شدوا دي سره کوي چې اللهم اني اعوذ بك من النار ومن شر الكفار ومن عذاب الجبار براءت من الله و رسوله او بعض مفسرین و چې د سورت توبه چې د سورت انفال نه جز ده نو په دې خاطر بسم الله الرحمن الرحیم پکې نه د ذکر شوی او بسم الله الرحمن الرحیم په دې کې ویل پکار نه دي السلام علیکم مهرباني وعليكم السلام څنګه مو دي تاسو بخير خیر سي څوک لکم چې مو نه ځای پښتنه نه دنو څه څه وي خیران کې مثلا مسافر مریض کله سره مول دي او دا سره کنه چې پارا پراوړي ګوني مولي بارو خدای دې ښه په مخه دې ښه ښه مننه محترم مولوی صاحب همدارنګ عبدالغفار صاحب اړیکې له بغلان وای رشوت ورکوونکي واخیستونکي خدای رسول پاک صلی الله علیه وسلم مبارک وینا لمخې نه دوړه په عذاب کې دی او دواړه ملعون دي بل نو اوس وخت کې خو سیستم او پیښه ده چې قاضي یا بل چا سره دا وایي قاضي یا بل کوم مسؤول او چارواکي ته رشوت ورنکړي نو هغه شی خو په رڼو سترګو ته لاس نه وځي او رشوت پکې ورکې بیا نو بیرته ته د خپل مال حقدار کېږي نو سکه ورکوي څنګه دا وکړي ورکو څنګه دا اړیکه بوخلوي به د السلام علیکم ښه
مهرباني کوم چې باندې کې پرېښو دا چې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې الراشی والمرتشی کلاهما فی النار رشوت ورکون کې او رشوت اخستون کې دواړه پور کې دي لیکن رشوت اگر رشوت حرام دی چې مثلا ته مثلا د بل چا حق لاندې کې د بل چا په حق باندې خدای معلومات چې د بل چا حق دی او په باندې رشوت ورکې د بل چا ځمکه لاندې کې د بل چا کور لاندې کې د بل چا پټه لاندې کې دا غوی قاضي له پیسې ورکې کته مجبوری دی ته چې استا پټه چلاندې کړي خپل ځمکه دا او خلک لاندې کوي او ته مجبوری چې رشوت نه کې خپل پټه نه ځي نو په دې رشوت کې دا سړی ګناګار دی هغه بل ګناګار دی مننه محترم مولوی محمدی جان صاحب خوښ نه دی کړي وای شپه معتبر د کورو روزي که چا سره داوی او ورو ورو ځکه متبل چې شریک په مبيعه ده هغه مبيع کې شریک دی د مال کې که چې د مکه تقسیم کړی نه دا د شک په مسلې شې دي دا وګړي مسلې دي خو لکه دا شریک یو هغه سره چې شریکي په مال کې شریکي که دغه سره په ورور یا وراره یا ترزوی چې اقرب قریب دی دوست دی خپلوان دی په دغه شریک شریکي نو به اول حق دا غي دي او ورپسې به د حق د شفي دي شکی ښه مننه دایډی کې به واخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مہربانی مہربانی ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام عبدالبشیر یم د ایران د استان څخه څنګه څنګه ټول مہربانی عبدالبشیر جان یار نه ډیر اکثر سره پریکي کې محترم وډی شه د ستونزې عمومي ده عبدالبشیر صاحب تاسو نه مننه کو خا محمد جان صاحب بل پښتنه دا کوله وای نه ډیر کو السلام علیکم وعلیکم السلام مولوی صاحب تاسو څنګه ماشي کور دی ودان څوک لکم نو قطر نه روزی خان خبرې کوم روزی خان صاحب مهرباني له قطر نه خدای دې خوشاله کړي عزت منصب کتنه وکړي نو دماس خو پښتنه دا د مولوی صاحب چې دغه زکات په ما باندې زکات فرض ده دا زکات یو یا چې تروز وایي یا مې پربور یا دې ته ورکړه